دزړو د خلاص می حاضر او تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه دزړو د خلاص می حاضر او تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه قرآن زمونگا رہنما دے چرالی گلے پاک سبحان دے قرآن زمونگا رہنما دے چرالی گلے پاک سبحان دے بیا نازل شاوے پا نبی دا پاک سبحان دے نن ختم دا قرآن دے دا طول مبارک شاہ نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه پاتلسم کې د شعبان بیت المعمور ته باغشان پاتلسم کې د شعبان بیت المعمور ته باغشان جبرائیل راوړلو قران بیت المعمور ته باغشان اس نازل شاوے پا نبی دا پاک سبحان دے نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ دزڑو دا خلاص میں خاضر تا سلام دے نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ شاباش رحمت دی پا انسان وی چی دے لستن کی دا قرآن دے شاباش رحمت دی پا انسان وی چی دے لستن کی دا قرآن دے پنی کمال مسلمان باندی سلام دے نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ دزڑو دا خلاص می حاضر او تا سلام دے نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ نن ختم دا قرآن دے دا ٹولو مبارک شاہ